ټول وایي چې د قبر سوال جواب به په کومه ژبه کې کیږي؟ عربي کې. ها؟ عربي کې. نه عربي کې به نه وایي هغه ژبه کومه ژبه کې به کیږي؟ لندن ته لاړې او انګریزي دې نه زده څه به کې؟ چین ته لاړې چینی دې نه زده څه به کې؟ روس ته لاړې روسي دې نه زده څه به کې؟ هندوستان ته لاړې هندکو اردو نه درځي څه به کې؟ قبر ته لاړې د قبر ژبه نه درځي کور دې وران شه څه به کې؟ د قبر سوال جواب عربي کې به نه وي. دا علما راونی سي چې مونږ په پوي کا او هغه ژبه زده کوي چې د مرګ نه وروسته بیړه غرق کړه. مونږ خو صرف الله اکبر در باندې وایو ورودي ټومبو نور پته نه. اول خو مونږ نه دا تپوس وکړه چې کوم سړی چې مړ شي او په قبر کې کیږي ماته ګورې خدای ماته ګورې زما زړه چاو دی دی په ستړیوالي او تاسو کلا خوا ګورې کړ دی خوا ګورې نشته هیڅ نشته. نه خطر نشته خیر خیریت ايش ماشته مونږ سره بالا مانه کې وسړې ویل ايش ماشته هیڅ خطر نشته. د قبر سوال جواب په کومه ژبه کې کی؟ عربي نه ده هغه ژبه بس ده کې. ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی ژوند بیانول شروع کړي چې دا اسلام چې دانن ټول ملک د دې داوا کوي چې موږ مسلمانان ټول ملک دا اسلام د څه شي نامه ده؟ دا ایمان چې دانن ټول ملک د دې داوا کوي چې مونږ ایماندار یو. اوس که یو سړی ته بې ایمانه ووایي نو هغه به تا سره جګړه وکړي ځکه چې هغه بې ایمانه لفظ نشي برداشت کولی. لیکن آیا تر ننه پورې مسلمان قوم په دې پویم دی چې ایمان ستوي او اسلام ستوي دین ستوي مذهب ستوي؟ ترننه دا قوم پویم دی په دې ټکی خپه نشي. نن ما تاسو باندې څه ټینشن ولیدو رستو مخ کې دواړه نو خبرو خپه کېږئ ما او که خپه شئ زما به څه وکئ؟ زه چانه یریږم ګبراویږم نه. دا یاد لرئ زما ژوند زما مرګ زما عزت زما ذلت دا ټول زما د خدای په لاس کې دی. ما ته د دې قوم او د دې ملک زور او قوت معلوم دی او دوی زخه پیژني. نو خبرې به اورئ په غور چې ایمان څه ته وایي. دې قوم تر اوسه پورې ولې دا نه دي پیژندلي چې مسلمان قوم ځان ته ایماندار وایي نو د دې لفظ ایمان څه معنا ده؟ خبرې پوهېږئ؟ لفظ ایمان معنا څه ده؟ بیا دا قوم ځان ته مسلمان وایي نو د لفظ اسلام څه معنا ده؟ عزیزانو دې پورې یو خبره تاسو ته وکړم. زه په چراټ کې وم نو زه چې چرته پاتې کېدم هغې سره جخت د عیسایانو یو ګرجه وه.
نو هغه ګرځي تبا د اتوار پورځي پادری راتلو نو د پادری تقریر اوریدو تبا زمتلم دا لا بل خواندو ما د سیکانو په ګوردواره کې د سیکانو تقریرونه اوریدلی ما د هندوانو په مندر کې د هندوانو تقریرونه اوریدلی ما د انګريزانو په ګرجا کې د انګريزانو پادریانو تقریرونه اوریدلی او بیا مې داغي د تقریر داغي د مذهبي بیاناتو د خپل اسلام موازنه کړې ده ځان مې په پوي کړې ده نن ته هندو سره خبره کولای شي ته سیک سره خبره کولای شي ته قادیانی سره خبره کولای شي ته نن یو غیر مذهب سره خبرې کولو جرأت نه لري او نه د دې قابل ته پوه اوس مې یو دکاندار نه تاسو کو پانګو کې مالتا تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم 13.5 लाख حدیث تھی څومره دي ټول وای 13.5 लाख حدیث امام بخاری امام مسلم امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی امام مالک امام حنبل امام ابو حنیفہ امام شافعی 13.5 लाख حدیث را جمع کړی دي او ټول دې قوم ته پیش کړی تاسو ټول به حیثیت مسلمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث درته یاد دی ها ماما یاد دی درته ټوپه خو دې برګه په سر وسکه سبکه یو میله ده لکه د ستاسو د کوارټ کې دا د مال میله په کوم ورځ لګي اتوار نو اتوار میله ده وروره چا پکې ګډې ودرولې دي چا پکې چیلې ودرولې دي چا پکې غویان ودرولې دي چا پکې میخې ودرولې دي چا پکې اوښان ودرولې او یو میله ده یو حدیث بحیثیت مسلمان چې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته یاد نه یو حدیث دا سړی بم په قیامت کې دا تملری چې زما شفاعت وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره محدثینو کې یو حاکم دی یو حافظ دی یو محیط دی یو حاکم حافظ محیط عزیزانو محدثینو کې دا درې قسمه خلق دی یو محدث هغه ته وایي چې چاته 3 लाख حدیث زبانی یادي مونږه تاسو خو روټي خلاص یو کنه مونږ ته 3 نه دی یاد 3 लाख حدیث زبانی یادي دا پولیس والا حضرات یې بچیا سوري ته ودرګي ماړه خپکی ایس نشتا خیر خیریت ته غم مکو سوري ته بچیا ودرګي تم بچیا سوري ته ودرګي سوري ته ودرګي اینی دا کوتک مال راکړه تا نه خبر عزیزانو 3 लाख حدیث چې ورته یاد یو هغه محدث ته چې 1 لک حدیث ورته یاد یو هغه محدث ته چې چا په ټول ذخیره حدیث باندې احاطه کړی محدثینو کې دا قسمه خلق تیر شوی اوس یو لنډ غوندې حدیث لنډ یو مسلمان ته یاد نه دې قوم له شرم نه دی پکار شرم
لکه در پورې وتړم او رسته در پسې روان اگر چې د سیاست د برکت هم لکه تړلې دي رسته ځان پسې سیکل والا تیریږم لکه ورپسې لکه در پورې وتړ. یو حدیث المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلمان هغه سړی دی چې داغه د جبینا او د لاس نه بل مسلمان ته ضرر ونه رسي. نن زمونږ جبې لړمان دي که نه دي؟ وای په ایمان زمونږ جبې لړمان دي چیچل کوي. پیغمبر فرمایلی دي من سلم المسلمون من لسانه مسلمان هغه سړی دی چې د چا د جبې نه بل مسلمان ته ضرر ونه رسي ویده او د چا د لاس نه بل مسلمان ته ضرر ونه رسي. نن د مسلمان جبه مو ګوره او د مسلمان لاس مو ګوره. پیغمبر نے تپوسو کو کم یو خ مسلمان دے قال رسول اللہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. د دې حدیث ترجمه کوي حضرت علی کرم الله تعالی وجهه. حضرت علی شیعہ حضرات بم دے جلسہ کی وی حضرت علی اغا فرمائی جراحات السنان لہل تیامو جراحات السنان لہل تیامو ولا یلتام ما جرح اللسان. د دې حدیث ترجمه حضرت علی کړی دا وای جراحات السنان لهل تیامو وای د غشو زخم هغه د پاره ملهم شتا چې پیوي لګي جوړ شي لیکن ولا یلتام ما جرح اللسان کم زخم چې په جبه جوړ شي هغه د پاره ملهم نشتا هغه عمر لا تازه وی ویني ته دیږي ځکه چې د جبه زخم دا د غشي او د کوتک د زخم نه زیات. نو عزیزانو خپلی جبی ټیک کړئ جبی ټیک. بل حدیث ته قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يؤمن احدكم حتى احب اليه من والده وولده والناس اجمعین. لا یؤمن احدکم تاسو کې یوم کامل مسلمان نشتا یوم لا یؤمن پیغمبر ویلی یو کامل مسلمان در کې نشتا حتی احب الیه من والده وولده والناس اجمعین چې ترسو پورې هغه سړی ته زه د مور او د پلار او د بال بچ او د ټولي دنیا نه زیات محبوب نشم. کم سړی ته چې د خزینه د مور نه د پلار نه او د ټولي دنیا نه زیات پیغمبر سره محبت نه پیغمبر فرمایلی دا سړی مسلمان نه دی. تاسو وای په ایمان چې زمونږ خزو سره محبت ډیر دی که پیغمبر سره ډیر وای چا سره ډیر دی بریته ممګه خزو سره ډیر دی خزه خو خزه ده ویو د هجران غمونا بل د پاکستان غمونا یو د هجران غمونا بل د پاکستان غمونا دغه دواړه باز غمم ترکما یا محمد عربی یو د هجران غمونا بل د پاکستان غمونا
دغدوالا باز غمم ترکما یا محمد عربی. عزیزانو لا یؤمنو عام اعلان کئی پیغمبر چلا یؤمنو نشتا دے چوک مسلمان حتی علماء نے تپوس کوئے کہ حتی عربی لغت کے صد پار راضی حتی ترغ پورے تب مسلمان ترغ پورے نہیں احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین سو پورے چھ دا پیغمبر سر محبت د مور پلار بال بچ خزے او د ټولی دنیا نه زیات محبت نه. اوس خپل ګریوانونو کې وګورئ پیغمبر سره محبت یوازې پدې کې دی چې برافات جلسې ترالی بینر مروچتی کړی دیو سچل دی دغه دی دا اوسو دا چر روان وای جلوس ته جلوس لارې مم بند کړی دی او سچل دی ربیع الاول جلوس جلوس څه شي جلوس څه چا پیغمبر سره محبت په جلوس کې په جلسه کې دی د بجلیګر مولا په تقریر کې بجلیګر مولا خدای به خل توبه سچ ګټو بنه بجلیګر مولا سي ندیم مولا سي یو بل سي یو بل سي خبره د خدای کوا او خبره د رسول کوا مونږ څه شي خدای خبر چې قیامت کې به مونږ د سپو په قطار کې ولاړی خدای خبر چې مونږ په قیامت کې د خنزیرانو په قطار کې ولاړی خدای خبر چې مونږ په قیامت کې د فرعون او د نمرود او د شداد او د ابو جهل په صف کې ولاړی مونږ بچرته ولاړی مونږ ته خدای خپل ایمان معلوم رحمان بابا وی نم داستا د بلخ لمزان توایما نم داستا د بلخ لمزان توایم خپنش کمینم واغستوستا ځان ته ځان لاول تقریر کوم زه څه شم زما د ګناونو نه خبر شي خپل ځان بدر تصبر کارش عزیزانو د پیغمبر محبت یوازې جلسو کې نه ده جلوسونو کې نه ده د پیغمبر محبت دا ده لکه یو صحابي او حدیث واورېدو چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الضبا د پیغمبر کدو سره ډېر محبت کدو یې ډېر خوا ا صحابي قسم وخورو چې زما د خدای په ذات قسمی چې زما ژوند دي د کدو نه بغیر به بل شي نه خورم الله حضور علیہ السلام راغوښتو چې د خدای بنده دا دې څه وکړه وی چې ستا کم شی خوښته والله که زه بل شی وخورم حضور علیہ السلام ته جبريل راغې چې د توای چې الله وای چې ما ته په ژوند جنتی کړې په ژوند تاسو خیال یو صحابي راغې مجلس لګېدلې ده د صحابو د اهل دینو یو صحابي راغې یا رسول الله د شهر اتوخه چې په جنت تلار شم ډېر لمبا چوڑا کسی رانه نکی حضور ورته فرمایل چې 15 وخت ټیک مونږ کوا ثم استقم او پدې قائم اوس روان شو او ځان سره وی چې والله لا ازيد على هذا ولا انقص والله کپدې 15 منځونو نس زیات کمونه ته کم کړ او زیاتو خو پکارو نفل مفل خو پکې پکارو لیکن چونکه پیغمبر د خلینا وته چې 15 منځه کوا ثم مستقیم
پدې قائم اوسه والله کده دینه سزیات صحابه ته پیغمبرو فرمایل کچا شوقي چې ما په ژوند د جنتی مخ ولیده دا سړی په دې خبره کې دومره صادق دی د مخ وګورئ دا په ژوند جنتی دی عزیزانو مونږ په ژوند دوزخیان زمونږ د مخ ته وګوره نور پکې نشته د چا خړ مخ ته د چا سپیره مخ ته د چا پوزه کږه ده د چا سترګې خرابې دي اگر چې رنګ ټنګ هم ډېر کړی سپری مرې ویښته داسې کوي پرون راته جاوید آباد کې یو اجړا الیکشن ته ولاړ دی مال خدای دې کامیاب کی هغه اجړا غریب سره جاړي ټول ملک دې اجړاګانو ډک چپ شه ستان سترګې کږي دي ټول ملک ته ډک پلاره روان دا چل هلکه داسې خو ښځې کوي خدای دې ښځې اول ویښته سم کې بیا لوپټه پساږي نو زما عزیزان پیغمبري شان و شوکت جوړ کړي پیغمبري لباده واغوندئ کورونه پیغمبري خصلت لاندې جوړ کړي نن زمون کورونه ډمخانې دي تاسو د پیغمبر د محبت دعوی کوئ چې د چا په کور کې ټلویزیون پروت دی هغه خلک هم عاشقان رسول ټلویزیون مستقله سینما ده چې د چا په کور کې وی سی آر پروت دی دا خلک هم خادمان رسول په پاکستان کې وګوره د جمعې شپه د لعنت شپه د جمعې شپه به په دې ملک کې د برکت شپه وه د سپینګیرو به تازه اودس وکړو چې د جمعې شپه ده چې اودس کې اوده شمه ثواب پکې ډېر او د دنیا کنجر توبونه او ډم توبونه او د دنیا آرام توبونه چې بیا د جمعې په شپه کېږي که نه کېږي بیا وګوره قدم بیرته میوزک سنټر میوزک څه ته وایي پښتو ترجمه وکړئ د میوزک وګورئ میوزک څه معنا میوزک میوزک سنټر بیا په میوزک سنټر کې ناسو بیا په هغه میوزک سنټرونو کې دننه بلو پرنٹ چلیږي پېښور کې راشه وګورئ په سینماګانو کې بلو پرنټونه پکې چلیږي یو مجلس کې میټینګ یو لوی سړی را پاسېدو وی یاره جی لږ په دې او میټینګو د آی جي پولیس میټینګ دی پکې کمشنر دی ډي آی جي ګان دي ډپټي کمشنر دی وغیرہ وغیرہ یو را پاسېدو وی یاره جی د میټینګ کې په دې غور وکړئ چې دا د سینماګانو ټیکټونه لږ ارزان شي او زم پکې ناست دی انا لله و انا الیه زرا پاسېدم چې څوک را پاسېدل او لوی صاحب وکیلو لوی سړی زرا پاسېدم زما تجویز دا دی چې د سینما فی ټیکټ 500 روپۍ پکار دی وی چې ولی جی دا ای خلق دې دانا او خېجا تا خدای تباہ و برباد کا ټیکټ ول ارزان کا چې د هر شاخه تاخه زوی بایسکوپ تروان تاسو مونږ ملک دی دا زمونږ وطن دی دا د اسلام حال دی په دې ملک او په دې دین کې او مذهب له چرواله